بسم الله الرحمن الرحیم نن د خیر ICS کو خدا ICS د پر افس مونږ مډم انسالو مونږ ته چې کوم مډم دی دا د ورډ کال وایرلس دی دا ټول چې کوم مډم انسالیشن به دا صرف د ورډ کال وایرلس لپاره به د بل لپاره نه صحیح ده فز مونږ مډم انسالو ورډ کال وایرلس هغه نه پس داغه سیټینګ کو بیا براز مونږ فور ان مډم آپشنز تر هغه مډم سره تا کم موجود دیده بزر ریموف کم فیلحال یس پس برازو ایڈ بٹنی تا پس دم سلیکو ڈونٹ ڈیٹیکٹ موڈیم نیکسٹ چسے سلیک نہیں ڈونٹ ڈیٹیکٹ مطلب آپ وہ سرچنگ کے سرچنگ نے پاس بیام دیزی طرح دی نو خره چې بس سلیک کړي ډونټ ډیټیک سره کوم دم اج ډرایور نوم پته مته نو دا ډرایور چې کوم دی دا 36 33600 باندې خاص صحیح کار کوي دا دغه والا موډم چې کوم دی ورډ کال والا دې لپاره هم دا سلیکشن کوو ها نه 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 28 نه سپیډ ولا تاسو به څه کوي دا دې سپیډ چې کوم دی میکسیمم دا هم دا نه دی دې له میکسیمم سپیډ سلیک کا نیکسټ دا په کام 2 باندې مالا ګولې دې کیبل دا کما کام 2 سلیک کو نیکسټ کا مدې نه پس به دا فینیش راشي موډم به انسٹال شي دا نور موډم انسٹالیشن د سیډیز نه کیږي ایکس پی په خپل وشته دا صرف د ورډ کال وایرلس والو صرف موډم انسٹالیشن ډیفرنٹ دی نو چې څومره طریقه دا په هر کمپیوټر کې سرور کې تقریبا سیم بای یعنی کو تاسو چې ډیفرنٹ ګوري یا صرف موډم انسٹالیشن ګوري نو چې دا کومه طریقه موږ کنیکشن جوړو شیرینګ کو دا به هر یو سرور کې سیم وي دا فینیش کوي اب سر انسٹارٹ ہو سی نا جی منگا پراپرٹیز طرح دوں بس صحیح ہے ماتا پتہ نا بیا لاڈ سی پراپرٹیز تھا ڈائگنوسٹکس تھا کیوری موڈم ہو گئے وہ 98 کی داؤں نے کہ نظر دادا کی جیسے پرابلم کی دے فجہ نشتہ جی اس پرابلم سے ٹھیک ٹھاک دے ہاں ایڈوانس راشا او دلتا دا دی خپس فگر دا وائرلس موڈم دے کنا او دا ہر وائرلس ڈیوائس چی کمی خاص کوڈ یا وی خاص نمبرز وی نو دا دی چی کم دے دا غدا دے 80 پلس سی آر ایم از ایکوال ٹو 150 دا ہر وائرلس فون چی کم دے سناسا سیٹنگ بھی لگا تا وائرلس دا غا کے کنا نیٹورک کارڈ ہم سلیک کے نو تب خپل ایکسس پوائنٹ کے سنا سن نمبر ورکے او بیا خپل دیو چکم ستا وائرلس ڈیوائسز دے گے ورکے دا چکل تو موبائل ورڈ کال وائرلس لے گنا اگے تو وی بتا اٹومیٹیکلی پیج در کی نو کو تا ورڈ کال وائرلس لے کو وی پی ٹی سی ال لے کو سی ڈی ایم ال اگے بتا نیٹ تا پرخا مخا پیج در کی کنفیگریشن لکل شوی او دا کنفیگریشن اگے تا سو در کی دا ما تیار تے نزدیک ماولی کرو صحیح دا کپنے والا کئی دا اوکے شو نو پدی وقت موڈم زمون ریڈی شو اس سے چل گول دی اسی دن سونا سٹیپ تھی دا ٹو سٹیپ سیم دی پہ ہر سرور کے بدا سیم ٹھیک شو فرض ہوں گا کنیکشن جوڑو بیا با کنیکشن ہوں گا شیئر کو کلائنٹس تھا پارا وزر اعظم مائی کمپیوٹر پراپرٹیز تھا او دل خدا دو غلط غلط تھی دا وزر ڈیلیٹ کم ڈیلیٹ یس اچھا دل وزر اعظم کریٹ اے نیو کنیکشن صحیح دا بتا سو کڑی می ڈیر نیکسٹ کنیکٹ ٹو دا انٹرنیٹ جس دا انٹرنیٹ سره کنیکٹ کیدل غواړم صحیح ده سچل کوم اوی چې زه سچل کوم تا دا لیست اف آی ایس پی خو ما بیا غین سلیکټ کړه خدا د امریکا د پاره ده دلته نه ده ته دومره سلیکټ او سیټ اپ کنیکشن مینولی مینول کول غواړم دلته دې څه استعمال ته زه خو ډایل اپ موډم استعمال کوم موږ موډم په ذریعہ باندې کوم چې فون لائن وسه لګی درې ده اوکے نیکسٹ کا ISP name for example W call بس ورڈ کال نیکسٹ میں کو فون نمبر چیز دا ورڈ کال کم دے دا ہے دے ہیش 777 نیکسٹ دا ورڈ کال چی ہر یو فون استعمالی گی داغے یوزر نیم اور پاسورڈ ہر دی کے سیم دے داغے دے W call W call نہ نہ دا ہر یو خاص خاصے دا ٹولو سیم دے تو چکل ہر لگا ما سر دے کو دلتا اپٹک کی دے کو تا سر کور کی دے ٹولو بسیم بھی و چکل تا سنگا کنیکش گا نا نو اگے سر ہوں خپل پتہ لگی چاگے پا کم نمبر کنیکشو نو تانا پیسے و پا نمبر کنیک کی خط کٹ کی گے پا دے پاسورڈ نا دا پاسورڈ دا ہر ورڈ کال والا بسیم ہے خوچ تانا پیسے کٹ کی گے تا چی پا کم
W call. Direct barra shu call to be our kekana. Dal tamor call to worka. Ye khabar hai yawa da. Chidal to worka call to. Na dekhi card ne istemal ki. Next. Obyash or finish. Mene shortcut zarurat nahi tha. Finish ho. Us da dabunga checking ko jaya card ke guna ke simple. Aage na pas be share ko. Agar waqti value chi modem ka na ki dare us connect ho. نو آل تنه دونه خاص پته نه لگی خو نیٹ کار کئی دا جی کلا ویریفائی که نو بیا صحیح کی دیشی کارو نه کی خدا کار کئی دا دا نیٹ کنیک شو دا سه 115 خی 115 نه ده دا هم پا 36 بانه کنیک ده صحیح دا دا دیس کنیک کم اوستا چل لے چه دا کنیکشن شیر کم دا کلائنٹ سپاره ویری سیمپل میتھڈ پا دی رائٹ کلک کا پراپرٹیز تراشا پھر تراشا ایڈوانس تا آو جی نظر کنیک کیگی ادل تا بس الیک کی الاو other network user to connect this padhi wakhi dal da check box tish takana wala chi yo network card kai bal disable de to da bal enable kom gora noz batate yo bal box razi aga advance de ki wakhti no to dubara razam da de properties ta oz bama da yo bal izafi box kari da de wala chi wakhti yo network card aga da pata wajh da bal sharing chi kom padhi network card koma da bal disable ho اوس سره دا بل هم راغلو هغه تنه تپوس کې چې بهی ته ما ته هغه نیټورک کارډ یاد کا چې کوم باندې به زه انټرنیټ شیئر کوم نو نیټورک ته نو مونږ نیټورک خو په دې کنیکټ دی کنه لوکل کنیکشن باندې نو مونږ سلیکټ کړو لوکل کنیکشن او که ته وایې چې نه دا نه سلیکټ کوم نو دا بل بیا ډیسیبل کا نو بیا به دا چیک کوم چې دا باکس ہو دا به اتوماتیکلی بیا غائب شي ختم به شي دوباره پراپرٹیز تراشم ایڈوانس تراشم اوس بیا نشته نو هغه صرف دې دا پاره تپوس کې چې بهی په کوم نیټورک کارډ باندې به دا کیږي فرسٹ دلتا دے الاو ادر کمپیوٹر یوزر ٹو کنیکٹ تھرو دس کمپیوٹر مطلب زما چې دا انٹرنیٹ کنیکشن دے دا سلے شیئر کا او دا دے پر ذریعے چې زما نیٹ ورک کې څومره کمپیوٹر دی با انٹرنیٹ یوز کیا دا فرسٹ ایک باکس دا بارے چې انیبل کا صحیح دا او چیز سنگ اوکے ہم دا فلا دا دو چیک باکس نه ان کوما سنگ اوکے ہم دا میسج ما ترا غو نو متا سوي دو کنا چې تاسو هر څه خو دې لیکل یو ان لین اڈاپٹر ویل بی سیٹ یوز آئی پی ایڈریس دس ون دا چې هر سایب ایڈرس سلیکټ کړی خدا بس سایب ایڈرس دلته داخلي او کو نو دی کو نو اب شیر کی کنه لگا ما نو کو او دا بیاو کې واما بیا وینا بیا نو کو ما بیاو کې کوم بیا وینا زه به یس خامہ خا کوم سو پر شدای بیٹر زمانه نیٹ ورک کارت نه یې سن شوی دا به کار نه کوي چې زه یسو ما نو فل حال خدای بیٹر سو او کو نو مو نو دا به کنیکټ شوی وو دا ڈسکنیکٹ تاسو نیٹ میٹنگ زګو شو کنه چې دا څه چلو کو اکم چې نیٹ ورک آی پی ایڈریس اساین هغه لری کو او بیا دا کوشش کی چې دا وته اساین کما نو هغه لری ته کې دوه ټیم کې تاسو نیٹ میٹنګ بن شو اسه پهلم 19201 کو هغه ویل هغه ته پته نه وای دا سافټویر دی سافټویر کې خدا پته نه چې هغه وګوري نو هغه سوچ کې سافټویر پهل استای پی ایڈریس ختم کی چې هر سبي او بیا دا آی پی ایڈریس ٹرائی کړو تاسو دوباره سره ډایلنګ وکړي اوس دا کنیکشن چې کنده دا زمونږ شیر شو خدای کې لاندې دوه درې پراپرټیز نورم دي اسه کومه پرې غوسه دوباره راځوګه دا دیس از راغم فرسٹ سیکنڈ نمبر دیکھ دیں اسٹیبلس ڈائل اپ کنیکشن وین ایور ا کمپیوٹر آن مائی نیٹ ورک اٹمپٹ ٹو ایکسس دا انٹرنیٹ مطلب ادارے چما دے کہ پاس ورڈ وغیرہ سیف کو کنا اس کو چلتا زما کلائنٹ کمپیوٹر زما نیٹ نے دے لگے دے زما کلائنٹ کمپیوٹر والا انٹرنیٹ لگئی میسنجر لگئی یا جو ہر سے لگئی دا نیٹ والا سنگ آگا لگئی دلتا بس چل کی دلتا آٹومیٹکلی ڈائلنگ کی گئی خوش ادا چیک باکس آن بھی تے چې زیم کو نه مزما کمپیوټر آن دے زما کلائنٹ چې کم دے نیٹ لګي او دلته نه لګي دل اٹومیٹیکلی ڈائلنگ دی کیږي نو بیا دا چیک باکس واپس آن کا صحیح دا یو منٹ کرا بیا دریم نمبر دے چې الاو ادر نیٹ ورک یوزر ٹو کنٹرول اور ڈسیبل دی شیئر انٹرنیٹ مطلب دا دے چې تا کلا دا چیک باکس آن کے نو زما جو سمرا کلائنٹس کمپیوٹرز دی اگے دا نیٹ ورک انٹرنیٹ دا سوری مائی نیٹ ورک پلیسز کے دنا دا زما چې کوم انټرنیټ کنیکشن دی دا به تخکاری او دا هغې په خپلې مرضۍ باندې انیبل ډیسیبل کولی شي کوته یوزر له دا رایټس ورکې نو نورمالی زه چې په خپله کوم نو دا دواړه رایټس نه ورکوم چې زما مرضی زه کله کنیکټ کوم چې زما مرضی کله ډیسیبل انیبل کوم بیا ستاسو خوښه سکے اوس دا سیټنګ دیزې پورې سرور کې وشو نور چې کوم دی کلائنټ کې دی کلائنټ کې ویری سمپل دی دیزې کې زه تاسو ښیم چې کله کلائنټ کمپیوټر کې کوئ فرض به څه کوئ فرض به کلائنټ کمپیوټر آی پی ایڈریس ته لاړ شي فار ایگزامپل دا کلائنټ کمپیوټر دی او دی کې د ٹی سی پی آی پی زی کې TCPIP دې کې دلته به کلائنټ والا کمپیوټر والا سکه زما د کمپیوټر اډرس اور گئی کلائنټ بدا چل گئی صحیح ده او گیټ وے کې وسره ڈی این ایس کې ریور کې دا اپشنل دی او چې ور کې نوخه خبره ده دا سره د کلائنټ لپاره مولیکل خو دا زما سرور دې کې بدا زو دوباره ریموو کوم کلائنټ بدا چل گئی خو دا کلائنټ بدل دا ون نه یا به 2 یا به 3 یا 11 یا 10 به 4 1 بنې ولې ګران زما ده صحیح ده دویم به کلائنټ کمپیوټر سره چل گئی دویم به کلائنټ کمپیوټر انټرنیټ ایکسپلورر پراپرټیز ته
where is internet explorer da de za da talab open ko ya right click properties na tlishi ya chi open ki aw al da lash tools ta tools ta lashi dekh internet option da client da para server da para na connection LAN setting aw da ba select ki automatic detect setting sahi da da ba select ki da client computer da ba on ki to singa da on ki da client computer setting khatam ho yo command de jaga client computer apply ki no this best word aga mata sa khol ib config /flushdns da je apply ki no khabar da apply sho this ala sa internet setting ban khatam o sirf apply cool di sahi na